انما الاعمال بالنیات قانون دے دے دین که اس خلق دے دا سی مولیان راوتی چه زیارتو ننمانی او دا سی مولیان راوتی چه خیراتو ننمانی زیارتو نا زما دی دا خدای پا ذات قسمی چه دیوبند تزه تلیم او دیلی تا تلیم کمی بل کار کرده سیوا دا اولیاء و دا قبرونو نا دارا سرا مرگری ناستی دیل قرآن ورکا د شاه ولی الله رحمت الله علیه قبر تزه تلیم د مفتی کفایت الله قبر تزه تلیم د شیخ الهند صاحب قبر تزه تلیم د مولانا مدنی قبر تزه تلیم د مولانا قاسم نانوتوی قبر تزه تلیم د مولانا رشید احمد گنگوی قبر تزه تلیم د مولانا مدنی قبر تزه تلیم د مولانا بختیار کاکی رحمت الله علیه قبر تزه تلیم والله کمی بل کار و سیوا د زیارتونو ګرځیدو زما عمره زه چې د لوړګي په لار تیریږم دا د زرګرانو کلی دی که څه ورته وایي په دغه ځای کې یو ګنبد غوندې پې جوړ دی یو لوی ولی د زمانې پکې خښ دی زه چې په دې لار تیریږم په ریل پاټک ور واوړم د هغه قبر وکم نو بیا ځم نو اولیا منم خو روټي خلاص نه منم دغه نه منم چې دعا درته کوم چې یو ښځه و ماشوم نه دی چې دعا کوله چه خلای در را تستر که چه گازار خرنجاوی نو خلای در را تستر که چه گازار خرنجاوی نو گازار خرنجاوی لو دواغانی ما تن نرس اولیاء زما دین ایمان الا این اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون اولیاء چه ما کم لیدلی دی ما دا غرغشتو مالانا اولیاء لیدلی دی چهار شپه با پیغمبر ورته په خوب که ده حدیث تصحیح کوله ما ده غرغشتو مالانا لیدله چه ده شپه پا خوب که ملیکو خدای تا پیش کرو پا توحید که یا رساله لیکلی و ورته ایوه نصیر دینا ده رساله تا لیکلی ولی یا الله ما لیکلی که غلطی میکلی معافی غوارم و غلطی ده نرا کرده عرصه می در تا معاف کرده ما ده خوالگوره غرغشتو مولانا ته یو دوه سیټان د افریقې ما بوتله دوه سیټان نن نه پنځه دېرش کاله مخکې هغې وله پنځوس زره روپۍ راوویستې او د غرغشتو مولانا په کور کې مونږ روټۍ وخوړه شملې او روټۍ پنځوس زره روپۍ چې ورکړې ویلې یه کیا ہے نو هغې ورته وی جی یه حقیر سا هدیه هدیه مولانا ورته ویل مې نه لیتا دا پنځه دېرش کاله مخکې پنځوس زره روپۍ نی لیتا والا نی لیتا والا ما ورته پښتو کې وویل مایجي وایلی که نه یي مالی راکوي که نه ما ته یې وی چې اوس به په لاره تا سره واپس ځي مولیان خو ټول ګڼکپان دي وی شو کوه بیا که نه ته یې واله زه یې نالم ما ورته ویل جي ولې نالی وجه څه ده ما دا بزرګ سړی دی څه حرام به یي یا څه چل ما ته وی چې د قرآن یو آیات مې ورته نه پرېږدي ایمان ته ګورئ ایمان ته دې خوا وګورئ ګیرې خو م پرېښي دي دا زمونږ غوندې ګیرې په دې پټو کې واخم ډېري ویل د قرآن یو آیات مې ورته نه پرېږدي مال کوم آیات ویل الله وایي چې انما نطعمکم لوجه الله لا نرید منکم جزاء ولا شکورا زما روټۍ دوی وخوړه که دا پیسې تی والم نو دا پیسې به د روټۍ بدل جوړ شي او خدای وایي چې چا باندې روټۍ وخوړه نو د هغې نه بدل ما اله پنځوس زره روپۍ نه اغستو ته مې د قرآن آیات نه پرېږدي او دا چې د کومې روټۍ تاسو وخوړه بچیه په خدای مې د قسمي دا اوړه مې په قرض اغستي د غریبي دا عالمو ما دا اولیا او بزرګان لیدلي دي اولیا بزرگان قبرونا دا زمان ایمان ده خو پزرکی ہو گو رئی سوچو کئی خدای عقل در کڑے دے عقل سلیم در کڑے دے عقل کامل در کڑے دے نو عزیزانو پدے ملکے ایمان پیدا کئی دے بلا خبر آو رئی حضرت علی لیکلی دی سړی نه درې لیسې ایمان لاړ شي
نن زمون ایمان ټول اهلی دنیا ته دی. دنیادار چې راشي مونږ ورته څنګه چل کوو او چې غریب راشي مونږ ورته څنګه چل کوو. دا ایمان مو ګورې او ځان مو ګورې او ما مو ګورې او بل مو ګورې او بل مو ګورې. په آرام کې نه یو، نه اولیا یو نه بزرګان یو. وای و دن هوا ہوئے که پسینا گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں. و یا غورز لاری چا خولے بد گلاب و دا عمبر و پشار خوشبوئیں کولے، اس کا عطر امگیم نو دا مینی بوئی تے نرازی. مینی مینی نشتا خبر دا دنیا و دا دولت تا، او کلی چی تدی فی الحال ایجنسو سرا چی کم ظلم کئی دا گورنل دا میڈیکل او د انجینیرنګ سیټونه چې وو تر اوسه پورې دې ګورنر بند کړي دي. قبایلو سیستم چې کوم هغه د بند کړي دي. د ده چې قبایل څومره بدی شي خدای راستی کوي بل څوک بدی شي. خوښې نه یې ورته نیلي چې ایلي مه کېږئ، ښایسته هم نه دی چې ورته لږ وګورې اوړم ښه شي. هسې وایم چې یو ښایسته شکل ته سړی وګوري نو سر یې چیت دی، مخ یې چیت دی، ټول چیت پیت دی. تا پوشوی رحمان بابا تا چاوی چه خسته مخونو تا قتل چنگ دی، آقا ورتل چه نظر کی دی فرق نوی رحمان، چه نظر کی دی فرق نوی رحمان، کلی مخت پکتو کی گناه نشتا. خسته مخت سو گوره نوڑه دی خش منگا خریو خریلت خدای اس میڑه ورکی وای کنه د خری میړه اس کېدی شي، د خری میړه څوکي خر. مونږ خری مونږ له خدای اس میړه نه راکړي. یو یې ښایسته نه دی کړی، څوک ټیپریان دي، څوک خنډیان دي، څوک چیتیان دي، څوک خریلي دي، څوک چیتمخي دي، څوک څه دي. همدغسې به یی او خدای به م غرق کوي چې تر څو پورې قرآن او حدیث تاسو د ژوند قانون نه جوړ. قرآن او حدیث، قرآن او حدیث د ژوند قانون جوړ کړي. بل دا چې خفه په بل ټکی که یو سړی شراب خرڅوي زه وایم دا ګناهګار دی، که یو سړی جواری کوي دا ګناهګار دی، که یو سړی وایي چې ښه ده زه به په دې کلو کې ګرځم د خدای د دین دعوت به خلکو له ورکوم زه وایم دا هم خراب دی. نا خطوک شو آنکه چرسی خراب ده، شرابی خراب ده، زناکار خراب ده، پودری خراب ده، کوئی خد از پده کلو گرزما او د خدای د پنج بینا تبلیغ بکوم ده خلکو تزوی اندام خراب ده. نا خطوک شو، خطوک شو. نیو بزخیم و یو بتخیم و ازده بلچا دلاسا نجارم ما سره چې څه کوي خپل یارې را سره کوي. تحصیلدار غریب یا پولیټیکل ایجنټ غریب هغه څه ګناه ده؟ دا د هغه چا ګناه ده چې تاسو یې ایجنسۍ ته راولئ او کوله ور په سر کوي. تاسو خیال راغی کوله ور په سر کوي او لینونه هم ورته جوړ کړي او دروازې هم ورته جوړې کړي او په کتار ورته ولاړ یې سیف قربان درشم دا پلانای مالک دی، دا پلانای مالک، دا پلانای مالک دی، دا پلانای مالک دی، پلانای مالک. دا ګناه د هغه ده. نن پرون در آدم خیل والا و بوتل زما وطنیان سلور پنزل که روپای ورطا پا دروازو و قربان و روکوین و پورتا و زمونگ دو مشران دیلتا. یو سنیترم زمونگ ده و ایمینیم زمونگ ده، پا مونگ دو رحمتا نازل دی. قربان مربان خویتاوی نو دا خاریان یو مثال کئی چه پھٹی ہے پاڑتے نکلا چوا وی اشلی دو غر او رووتا تی مگا چه غر اشلی گی اگه نا خود تلوی شعر آواتا پکاری اگه ور تا پینزل که روپای اولا گولی و دا پینزو قومونو تا دا شلو ضرور روپای دانو
نن کومه مهرباني چې خدای پاک دوانه نه روی نساته تورخمه پورې په دې قبایل دنیا خدای کومه مهرباني کړې ده هغه والله کا پخاریو کړې ده کومه مهرباني چې پتا سو کړې ده سیوا د الله نه او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د بلچا پروا مه لرئ بل چا ته نیلی چیلی مکی گئی بل چا ته ٹوکرائی ٹوکرائی مکی گئی دا خلق تاسو گوری زیو غریب ما عمر غریب پا دی جنسو که بل چوک نشتا تاسو ټول غور غور یه ز غریب سڑه پا دی سلوی اخکالا که بدا ثابت کوي چې بجلیګر ملا چا د گورنر سره لیدلې چا د وزیر سره لیدلې ثابت وکړي ولاکه زه خس و خاشاکم ګڼم زه تر هغې پورې د پاکستان حکومت منلو ته تیار نه یم چې تر څو پورې د پاکستان نه دا تاسو نن چې 40 اف سی آر نامه واغسته دا د انګریز د لارډ می کالج جوړ کړی قانون دی ستا په پاکستان نامه د اسلام دا او قانون پکې د پیرنګي دی تاسو له شرم نه درځي چې تاسو د قران غوندې قانون لرئ او تاسو خپلې فیصلې د پیرنګي په قانون کوئ تاسو له شرم نه درځي بیا تاسو د ایجنسو خلکو له شرم نه درځي چې دومره لوی لوی علما په تاسو کې موجود دي او تاسو راځئ د پیرنګي په تحصیل کې د خپل ملک فیصلې کوئ زما په دې خبره پوهېږئ تاسو له شرم نه درځي بیا د مرګ نه وروسته ما پا دی سپین پتکی او سپینی گیری تا دوکا کرے چه تا چه مرشی او پا دیرا که در پسی سخاتونا ماتونا ویلیشی او سیبا وخی او گدان علال شو خیریات دار خلا چه در خ خیریات پسی وکر رمضان تا شیک ایمان در کی دا چانا یریگم شرمیگم نا دی خدای پیدا کریم دا می بجوندیم ساتی او دا خدای با می مرکیم رمضان تشید چه کم خلق پا دنیا که قرآن تا نزده نازی او دا خپل جوند طول نظام قرآن تا نس پاری او دا مرگ نرستو با دا قرآن دا غش پارس که تو بیکی تاسو پا ایمانو آئی چې دې تحصیلدار د کوم سړي نه د خولې نه واورېده چې دا تحصیلدار داسې دی او داسې دی سبا چې دې تحصیلدار له ورشي دا تحصیلدار به د هغه شپارس ومني تاسو قرآن نه ټوکې او لوبې جوړې کړي دي قرآن د ټانګېوالو زیارت دی ټانګېوال چې په لار تېرېږي او چونه کړی ځای وګوري نو داسې چل کې هلکه دا څه چل کې وای د زیارت ته مې سلام وکړ نو ګوته دې خپله سب کړه او سلام دې هغه له وکړو قرآن نم دا شی جوړ کړی قرآن نم صرف دا شی جوړ کړی دی چې د مرګ نه وروسته مړي پې بخئ دا قرآن مړو ته راغلی دی لکه سره د ملاتو به ته وایه که دا دې ژوندو ته راغلی دی قرآن مړو ته راغلی دی قرآن دې له راغلی دی چې د مرګ نه وروسته چورلوه راچورلوه فرض له واجب له سنت له مستحب له منظورات بلکې جمیع حقوق د باری تعالی چې لازم شوی په ذمہ د حاضر متوفا د هین تر بلوغ د وخت تر مرګه پورې خایګي د شان د مسلمان سره چې اکثر به ادا کړي او بازي به ورځنی فوت شي اچ ورځنی فوت شي دا د کول راغې نه د عجز ده پس په فدیه د هغه مفاده کې دا کلام الله سره د جمیع مالیتا چې غبن فاحشه او متاع قلیله ده په هیله د اسقاط سره ما تا ته در باخلی ما قبول کړی ما تاله در باخلی ما قبول کړی ما تاله در باخلی
کوالکا راشی خدایم رکا چه رکسی پا خبرا پویه گئی گا نا پویه گئی دیکھو آگو رئی ما تو گو رئی کم سڑے چه دا بچپن نا تر مرگا ما تا معلومی دا بچپن نا تر مرگا چه دی حرانی نا قبلی تا مخ کرے نی نی کار کرے دے پوخ دا خنزیر بچے اوزا پاغا پسیم دا چلو کم چه اکثر بی ادا کری و بازی با ورزینی فوت شوی چه ما تا معلومی چه اکثر چکه ده ده طرف تم ندر آغله نو داز خدای لدوکا ورکوم کنه خدای لدوکا ورکوم کنه کم سره چه ما تا نی معلومه خوزا زن المومینی نخیره بانده عملو که و مسلمان ده خیر گمان کوا چه ما تا معلوم ده چه ده مورا پیدا مرامی و مر مرامی شو او زوین چه خواهیگی ده شانه ده مسلمان سره چه اکثر بیدا کنی تو آیا چه ده چا جون ده جواره پڑو نی چک شو ده چا جون ده هیروین اڈیوی ده چا جون غلاو داکیوی او پاغه پسی زادگا چورلنده او کما ده بخدای بخی قانون داده ده دا لوی شیخ الحدیث پسو بسارت که ده ده مثل اس نشتا ده شپیتو کالو حدیث لولون که زمان مستاز ده انما الاعمال بالنیات قانون ده ده اسلام چه ده عمل دار و مدار چه ده آغا پا نیت پوره ده او نیت پا عربای که ده زده قصد او اراده تا وی کم خیرات چه پا مری پسی او که ده عزیزانو ده وطنیانو سترگی و چطولو ده پاره که نیت ته داو ده مری تا والله العظیم که ده تیری پیسه عمره فیده مرسی وای مولانا تیزی مواره ده باره لوی مولای گورا کچا کو تکماری کولا زه بیمارم ده زی موار ده کنی و سوایا کسا غلط ویم تاسو خیال راگه دی